السلام علیکم دوستانو، لبسترگا پسترگرال تاریخ 2/7/2024 دی جولای او دی مدرسه نرالو لشکا میده پکی ای چینه او دی ویڑه او دی خوراکی او پلس ای لرگی او پکی دی چه لرگی ورطا مراری دکه چه لرگی هم ضروری دی چه دی دی پارا لرگی هم راورا سی چه چه تالا تالا از بی توفیق برکره بی و سوک ورسا دا حل کئی نو مدرسه ته برای کرم راڑه او ثواب دارین پکے حاصل کے او دین روٹھے تیاری جلے کو روٹھے تیاری جی چپاتی لگے دی مڑا ٹول ننگریان شوے خان والے کا مزو سنگے شی دبل خو ماشاءاللہ راز سار کٹے کرے وہی گورا کنا جی ٹول کٹی دی او توزہ لگی کنا ہاں نمازگاہ مسئی و بجلی خو ماشاءاللہ اشر نشر شروع کرے دے پا مجھا او چھے کم مینوال مجھ گوری او بس سلیم بھائی تا خصوصی دوالا دے او بشکی رب زل جلال نورتا جنت پردوس کے علامہ کامون امیر کے دے نمار خیل و سلیم بھائی و پادشاہ ویدے اللہ دے وطا جنت پردوس کے علامہ کامون امیر کی خودت اللہ دے وطا آغا زریا حسان کی ولی چھے دے کابر شپا دوستانو دیرہ سخت ہے مجھا اکثار چھے کابر تلار شو نو دی دنیا دے گپ ننو لے پوش سو کی جے پیسے دے سمنا ہو گٹے سو کی جے مزے کرے سمنا کا سو کی جے دوار دے سمنا کو سو کی جے دا تپوس مونا کو جے دا کم سڑے نن وروری پر کابر کے وردفن کئی اے موسیٰ اللہ تعالیٰ سا معاملہ کئی ویلے جے دا اللہ تعالیٰ معاملہ دے را سخت وی وا معاملہ دے عدالات وی جج وی آخو تا بریش جے پیسے ویر کے یا سب ویر کے نو تا یا عدالات نہ رہو وزو آغا عدالات کے بے نو وکیل سپائش تا او نه وکیل قانون شته هغه عدالت کې به تا خپل بند شي او دا غوت دا نکون دا سترګې دا پیز هر یو الفاظ مو خبرې کوي تر شو پورې شزه په دې پلا بوتل مو زه په دې پلا ګرځول په میدان نظر اچول نه دغه نه انسان چې کوم دې مشته ډېر ستر هغه چې کوم دې دوک ملوي په دغه دوه خبر ورته ملوي چې موږ الله تعالی مسلمانان پیدا کړیو او بید مسلمانے چھے کم حق تے آم مجھا ادا کول سنگ اخپل منمانی تا گر یا لا منمانی نمانو یای ویلے نمانو چھے اخپل چاہت پسے گردو کہ کل چھے تا مجھ دا لا چاہت شروع کو نو مجھتا با کمیابی چھے ایک میری چاہت ہے اور ایک تیری چاہت یو پروردگار وشتل دیو یو انسان اخپل زان تا چاہت جوڑ کریو چھے دی دنیا ہر یو آغای پزان ناچاوری گورا چھے کلا یا اللہ نو مولی چھے اللہ اکبر ماندتا سے ولی چھے تو تا ہی چھے اللہ لوئے دے شپاک زلہ دا تا پازوان کے اللہ لوئے دے آغا کئی خو انسان دیر غفلہ دے پوشو دیر آغا کئی لالش کئی چھے دا آغا کم ماندتا ٹوکراوی ورکی ہو دی دنیا کور پسے مندے ہو نو دے منز قادر ہو کے او بیدا سے جدا مدرسے حکوم الفاظ بنا تا مجھ استعمال ہو چھے دے اے ننگر خوراکا دا آورتا او برای کرم کچا تالا تالا دے غاٹو جیچکے ہو آغای ورکڑی بھی دوستر جیچکی نی دی چھ داورتا سلور دونے ام راڑی او زکا چھ دے اے وقت ضرورات تے زکا چھ دے وقت ضرورات تے چھ سامان ہوئے چھ ماشومان ماشاءاللہ زیاد تی وسا مخ کے کام ہوا الحمدللہ اس مدرسہ وسی دا میں دے دے پارا مش کوشش دا کہو چھ چا تالا تالا اس بی توفیق ورکڑی بھی تو تالا دے ڈیرے ورکی ویرے جے مجھ پا خوشحال ہوں اے ویر کے والا ذات اللہ دے مجھا مختاج ہے والا دے چا مختاج ہے دے دے مدرسے دے پارا دا تا بس تو چے کم مجھا آگا کہو نو پا دے دا تا کو جس چا تا اللہ تعالیٰ اس بھی تو فکر بر کری او مداد کا والے غورن ہوئے ایک ایزا کا چے دو خوراکا دا سے دا چے اللہ او دے رسول ذکر اسکاب پر کی نو پا دے کہ تو اسے پیسہ زیر نسی بعض ٹائم کے مجھے دا سے دوستان بھی جاگے ان کے شاپ کی ان کے شاپ چیتا پر جمعہ تو مدرسے بالکل ماں کے لازمن دے انسان خرابی ہے وہ مولانا غلطی وہ شنو ٹول پسے ماں بدنام ہے ایسے کا چاہے وہ نوش و شیطان ہر دے کے آگاہ دے بیا ہوتا اللہ تعالیٰ دمنا آگاہ ور کرے جدا سے جا اے مار پر ٹائم کے تو باو باسی پوش دے کبلام نا آئے زواد چے کم نے ماں ملا دے آگے دا اے مشکو دے دنیا چے کم نے ہارے وہ خواہش پسے منڈ تڑو پسے مصروف ہے نو دے اللہ چے کم حکمون دی یا ہے نا زوان نا دا محروم آمال پا کار ویلے چے اللہ مشتہار سرا کری دی والا چے چاہ تا دولات ویر کردے اختیت نور ویر کی خود ایمان سرا ایمان تلا چے درناوی
نو په مخ کې هر یو مصاله شایو زه به درته هوا خبره وکړم. هوا سړی وي هلک وي واده وکړي نو هغه هلک ورته وایي هغه ښځی وي پہلا ملاقات نہ خبر شروع کی جی نو آگا الگ تا آگا شد ہوئی چیز سنگ ہے ماں نہ آگا الگ ہوتی چب بالکل سپا وے نہ آگا شد ہوتی چ سن مطلب آگا اڑ کے ہوتی نہ آگا الگ ہوتی چپی دنیا کے زواڑو کے استر سما نہ پردیش دیتا کہتے نہ میں ہوتا دا سے لوس ویڑے لے دے نہ میں ہوتا سا غلط خیال لاگا لے دے نو دے آگا اڑ کی ہوتی چ بالکل زام دخ کے ہم مانا سوکھ دی دری پہلا زال میں پودا کہ تو وہ دے جتا میں خواہون دے نو دے اللہ تعالیٰ ودا دا سی وی چاہ دا سی ودا وی چاہ کم انسان اخپل و نظر و دے اخپل اخلاق اخپل طریقہ استعمال کی نو اللہ تعالیٰ ودا دا دا چاہ گے تا سواپا و نیکا شدہ مرکی و نیکا شدہ تا اللہ تعالیٰ دخ کسی انسان مرکی چاہ کم دا گیالہ کوئی نو اللہ تعالیٰ دے حیطول نیکے و آگا کی وی چاہ فیند مین دیا و آدے وی نو پاگے مانے پوشے چی کم دے انسان دیر آگا دے پوشے چی کل کور تا بندہ لار چی اکثر مجھ ہوئی نو چی بعد ٹیم کے مرگر یا شد مانے دیر روب داب کر چی نو نا سنتی طریقہ دا دے چی شد سا لاس واؤ چاو لیکم اکثر دا دے چی آگا ترکوری پا خیلی نو تور سا پاٹی انگار ہو پیاس کار کا ویلی چل تلا دا سی زونا خوشی سنت کی راسی چی آس دا دے سپائی و آگا کی موشم زوری تور سا اخپل بچائے اوچت کا یا اوبا اگر کئی نو طور سا پیپ پنی سنو سنت کی عرصہ راسی پا معمولی معمولی خبر و صحابو ندی خوچی انسان پا غیزان پوئی کی بعض اٹم کی مجھا غیبتونو کے مصروف ہو نو دے غیبات نا پر اس کوئے نزے کا چھتا غیبات دے جہنم حوالی آ رہا انسان غیبات غرور تکبر تکبر شیطان کا نو سا پور مردود دے نو بس دا خبری دے دوستانو پا مخ کے جکم دے دوائی مدرسے آلاتو چھ دے لڑکے ہو حالات میں رہتا ہو چاہ چاہتا اللہ تعالیٰ اس بھی تو پک پر کرے بھی نو براہ کرم مدرسے کوٹ لکلان ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہوتا روور صاحبے چاہ چاہتا ہے پھر کری بھی نو کوشش کرے چھ وار روپے پھر کرے خو دے اللہ پر ازوا کے پھر کرے کہ دیشی سمندر نظر تھا نیکی رہو وہ جی وہ تو دیر بورا واقع کے آگے نیکی دیر کوہر ہو کی نو اللہ دے تو لو مانے اے عمال کا وہ نے تو پک پھر کی دنیا دا نو آخرات یا آخرات جوان نو ختمون دون کہہ دے او دی دنیا چھے کن دے آب و ختمی جی مجا کوشش دا کرے چھے ہر سکی علائی کی او بل مجا گوننگوارا اسم نشو کول کول مختاج دے علائیو نو علا دے مجا مخ کے ورست گونے ماب کی زکا چھے غشتل پکار دی پروردگار نو مجھ کوشش دا کرو چھے وا خبر دا تاو کو صدقے پر شکل ہوتا سے آ صدقے پر شکل بلتام پر آگا کے مدرسے کے ماشاء اللہ مسلمان استعداد دیر زیاد شب ہے ذکر جی تو کافی آگا دے لگا دے چکن دے ماشاء اللہ تو سے خال میں پتہ سدت مکھ کے بکام اس ماشاء اللہ تعداد زیاد شب ہے دے اور سبق چکن دے آئی وہ دوام میں خیر سے کہیں
آمین. دا چې کومه دوا وه په دې کې مرحومینو ته هم وشوه، سلیم بای دی او پات شوي دي، موږ د پرمان بای منسیام پات شوی و، او په دې کې چې کوم دی موږ د نورو بیمارانو ته وکړه، په دې کې د اکبر خان دی زویا و، هغې هم اکسیډنټ کړی او پوه شو، الله دې هغې ته سیاحت کامل ورکړي. او بل چې کوم دی موږ سلامات مزوی چې کوم دی اکنواز، هغې ته پکې دوا وکړه پوه شوې، او پلس چې کوم دی موږ د وارث خان زویا هم بیمار شوی دی، ټولو بیمارانو ته هم پکې دوا وکړه چې په هغې کې موږ خویندې دي، میندې دي، ورونه دي، هر یو سیز دی، ټول ته د الله سیحت کامل ورکړو چې څه پریشانۍ وکړه تعالی دې ټول خاتمې وي. چې کاري صاحب نه ویلې اې دې په اواز په تاسې نه پرېم چې د باړې سره تعلق ساتي، باړې اے باړې اے باړې سره تعلق ساتي، نو دې په اواز تاسې دمنه نه پوهېږم، موږ خو به پوهېږو، او تاسې په دمنه هغه مو نشته. او بهرحال هغې دوا وکړه پوه شوې، بس الله دې دا ټوټه پوټه عبادتونه د هر چا قبول کړي، ځکه چې د هر یو مسلمان دپاره دفاع حق دی. و امین په ځکه کې دوستانو په امین کې د نسه نسی، که تاسو چې په امین کې د نسه نسی نو دا غلط فهمي ده، الله تعالی یې پوره کوي. خو بس د دې چې کوم هغه او په دې کې چا اولاد نه وکړه، د ټولو ته اولاد ورکړي، چې چا په کورونو کې په خویندو میندو بیماری وي، الله د ټولو ته صحت کامله په ورونو وي، اوس ورونه خویندې په مشکلات کې وي، الله دې هغو ټولو ته اسانه کړي، ځکه چې دا دنیا بے وپا د پانی ده، او د اخرات ژوند عمری ده. نو بس الله دې موږ ته د دین ګوانې توفیق راکړي، الله دې تاسو ته ډېر کې اجازات د ناخرو، او جامات ده ته هم پکې دوا وکړه، ویل چې هغه بیمار ده، ټول مسلمانانو ته وکړه چې نامې پکې اخرو، ټول محمد مسلم چې څومره په نورو ملکونو کې په فلسطین باندې عذاب ده، خدای دې ورته آسان کړي، چې د اسرائیل ده تس نس کې خدای، ویل چې موږ ټولو ته دا دوا کړو، چې الله دې مسلمان غبي مدد په کشمیر هم ده، ټولو مانے ورونه مودی پوش مسلمانې پتار دا مې چې دا پنجابی دا پښتون دا خو چې کریمه یې نو ورونه مودی مسلمانې پتار، نو هر وو ورور ته به دعا کوو، او بس اجازه د نه خو چې پاکستان زنده باد، پاک واچ پاینده باد، وسلام.